الحمدلله زه خو به دا ووایم چې د دې محلې بچه بچه په دې کار باندې خوشحال دی. ډېر ښایسته کار وشولو او دا ټیکهدار چې کوم دی نو ده ته خدای شته چې مونږ به دا ووایو چې هغه خبره به کوو چې کومه جایز وي چې ډېر ښایسته سیمت په دې کار کې چې زمونږ دړه ته مطمئن دی ته کنه ډېر ښکلی کار دی راته وکړو او مونږ ټول ته نه ډېر رضای او خوشحال یو چې دا چام مونږ سره دا ښېګړه کړې تا دا په دا تا په ویډیو باندې مونږ دا خوړ تار اوسته مو په دې باندې چې کله دې کې دا ګندونه بهیدل څښا دا ګټرې اوبه بهیدې په دې کې بیا ته راغلی وي تا په دې باندې دا ویډیو کړې وه او مونږ اوس په دې دا وایو چې دا مهرباني د ستام ډېره زیاته چې تا مونږ سره دا ښه کړي دي مونږ دا کار چې کوم څونه شوی دی دا په مرسته باندې د پرویز خټک پیسې مونږ ته دا کار وکړو که دا پرویز خټک ته دا اسحاق خټک ته او ډېر ښایسته کار یې مونږ ته وکړو انشاءالله چې مونږ به هم دغسې هغه سره اوس هم ولاړ یو بیا هم ورسره په دې شي باندې ولاړ یو چې مونږ سره نیکي وکړو زمونږ چان ته پوښتو حکومت رالو خدای پاک راوستو نو دا جماعت ما سره خدای پاک جوړ کړو د پرویز خټک دی ما سره مدد وکړو دا جماعت سره جوړ کړو مونږه شکریا ادا کوو د دی دا خدای شکریا ادا کو او د دې ډیره مهرباني من دا موږ سه اوس ټول هغه لا پورا کا او بس زموږ لار په خښ او د خیر سره بس دا لګره کې صفائی پات دا دا ټیک دا به او دا به کوم وای دا اسی دې نه پس موږ لم پکار دي زموږ خلکو لم پکار دي چې کم از کم د خپل کور مخه نه علي دا لګ صفائی کو دا نه بالکل بالکل ار صبر علی حکومت دا زموږ پتاون کیږي چې موږ هم څه تاون ان شاء الله نو خپل هم موږ دا عمل ته دا ویډیو چې کده نو زوم الحمدلله جمعات برکه چې ما کوم خبر وکا د دې ټول محلي یو اعتماد دی او دغه په ما باندې د دې خبرو بالکل او په دې باندې مونږ ډیر شکریا ادا کوو د دې ټول ډیر مننه لاله په الله ګراسې الله مې زفن کا الله پاک نو نباز تیمور ملک په دغه کې دا کار روان شوی دی او ډیر ښه روان شوی دی دا ډیر ختمې دوه کې دی او مونږ دا غټ ډیر شکریا ادا کوو ډیر ډیر مننه تیمور ملک څنګه کار تاسو مطمئن یی دې ته کار باندې خپل چکر وخی کنه تاسو دا میټیریل صحیح لګی نه لګی او یار میٹھی خو خټټ لګی خټټ مسالہ جوړی تا کارم والا خډر تولو کو رتا ها مطلب در تاسو ته خوشحال یی ها مونږ ډېر خوشاله یو جانبات ما ته ملک دا کار روان کړي ما ډېر ډېر خو کار روان کړي ها په مټیریل پکې لګی کورونو والا تا دا یغه تا لار مال په خې سه پړم پوښتو ها کورونو تا والا تا هغه توا اسانه توا دغه جوړ کی چار هغه جوړ ها لختي جوړ کو ډېر خو مټیریل دا کو څنګه میټیریل ته خدي کنه تاسو ته مطمئن یی وروره خوشاله خو یی درګنه.